السلام علیکم خویندې چې رنګه شي او ان شاء الله چې شی به یو الله مو شی لره باقي د الله ټول شلري روغ لري او دا ما چې د شکي بار ولاک ته جوړ کړم خو ما سوچ وکړه دا خو داسې غرمه دا سور لمر دا خو بکري چې کنه ما ان شاء الله په هي کې نه اخیستې ولګي او ری ټینګي وینو ټانچای کټینګي تاسو چولته دا کوم جیواله دا ویشو بس داسې کارونه دي ګردل به پریږي دا هرای جاز والا ده شا راکشه مکشه نه ده جیوه بس اوس پښتن کو دا وګوره چې رانه اوس مې دا شروع کړه بیا ما بله ویډیو جوړه کړه ځکه چې وایي چې ته به پښتن کې ته ویډیو جوړوه داسې فایدې نه اخیستې ده ټولو ورته مخته یې ما ویله چې بس زه به ویډیو جوړه کړم چې کوم ته زه فایده پچې بینده کړم که نوره نه مروت وړه کیسې خو به واروه د مزېدارې کمنټس دا چرګ بسیخه بس ساده مې غړو ته وراچوله دوه درې لږکې پیسان ځکه چې لږ پخه لږ یو نو څو پیسان دي دا مې بیا چې کله لږکې سراسله اوس مې وږه وراچوله وږه چې وراچه بیا مزدار کړایي خواندي یو ورته مخکې کړایي جوړه ده خو ما ویله لږکې نه نو اساسي ویډیو یې به جوړه کړه داسې بس به چې وږه لږ سراسي بیا دې بس هغه خپل هغه خوږ خوند شوري سي او بس اوس به وراچوم سیده ټماټر شاید سیمپل د کړایي خو به زه وایم غوړو کوکړاچو ته ورچي خو که چانیز د بیا داسې پخه او دا زر در پخیږي سپیشل د هاسټلو وال خلک لا ګوشي چې نو دا داسې زر پخه وایسي اوس دا زه پښدم ډکنه او مالګه مې وراچوله لږکې بس دا چې پاسته سي ټماټر تاسو ته پیسې ته ښکارم دا وګورو ډکنه مې ونه درې کړه پلیټ ګوتې مې په وسوځولې داسې پلیټ ته دروند چې شوکوای نسي سړی ونه چې یو ورته په چیرز دی دا ګورو ټماټر پاسته سینې دي اوس په دا لږکې چمچې سره ورته کوو داسې کښلې دا مزدار بس دا تاسو ګورو زه لږکې نن ستړی یم وږی یم زه زر چې دا پاخه سي نو بس بیا یې خورم او جان ته ورسره پلیټ برابروم دا مې په واچوله دڼې مړې دڼې اشنه مرچ دا یې هرې ترکاري حسن کښلوالی ده داسې چې ښه وچکي بیا به لږکې اوس اوبه وراچوم لږکې وپندی ډېرې نه دا وګوره لږ کوټې مې وراچولې بس دغه تاوړی چې پیسې خورو خو زه لږکې جان ته ورګوشي پلیټ جوړوم سخته وږی یم ګورو ژغېدا یې نه څه ایسې خو مې جاز وال سفر وکړ هلیکاپټر و بلکې سم غږونه مو کاڼه دي دا وګورو فاینل لوک لږکې کیمره نه په چنګسلې وه پته یې نه ورته لګېدله دا زما پلیټ یو ټوکړی دوه ټوکړي ورته یې تاسو که څه ورته یې موږ خو ته یې خوښې ټوکړي داسې اوکې جی سبسکرایب کو ما چینل جزاک الله الله حافظ